زه د شیو ټول مشران منم. څوک یې نه منئ؟ شوشتا شته تاسو کې څوک؟ شیا پنجتن پاک وای. زه وایم چې د پنجتن پاک د کوسو د سپو خاورې زما په سترګو کې څوک واچوي دې نه لویه دوایي بله نشته. کئی شکی مجازی شکو پائے سک بوسی دا مجلوم خلق گفتا آجی بود گفتا گاہے گاہے در کوہ لیلا رفت بود پائے سک بوسی دا مجلوم خلق گفتا چی بود گفت گاہ گاہ در کوہ لیلا رفت بود. دس پیخ پہ والے سپا ہے لکا وی داس پہ با کلا کلا دا لیلا پا کسو کی گرزی نو دا لیلا دا کسے خاور دا دخ پو سر لگی دلی دی نو زکی سپم چا خاور سپ مجازی شو. ٹھیک شو بارہ امامان تو ہے د بارہ امامان کسی جارو کول پا جارو زب خپل سعادت گنم. ٹھیک شو جی گوتا پیک دا آزمانم فقہ جعفریہ خبری کئے رس پدغا فقہ جعفریہ بخبری ہو کہ فقہ جعفریہ دا قانون محمدی نا قانون خود دی یا قرآن دے یا حدیث دے بل تشتا پکی فقہ تدوینو نا خو رستو شوی دی ڈیڑھ دو سو کال رستو اصل شے قرآن و حدیث دے اصلی دین قرآن پینز سوایتو نا احکام ساڑھے تین ہزار حدیث احکام چار ہزار روایاتنا ڈانچہ اسلامیہ جوڑا دا قددین فقہ حنفی خلافی منگے نہ منو او قددین فقہ جعفری خلافی منگے نہ منو. خبر اخلاص کی پدی بخبری ز ستار چمنم تو زما درے کسان نہ منی. کم؟ ابو بکر، عمر، عثمان. ابو بکر دا خدای خودم رخو خو چی دا غرمی پیغمبر تا جبریل راغے چی پا دی ٹکی ورشو اللہ وی ابو بکر تا زما سلام ہوا ہے نو دا خدای خوخو استابدی شنو گناہ است دا چا دا زما گناہ دا دا خدای خوخو استابدی شنو. عمر اغا انسان دے چی پا قرآن کی سمرا آیا تو نا اللہ دا عمر دا مرزا مطابق نازل کری دی. عثمان اغا انسان چه رسول ورتوی چه عثمان پا خدای می دی قسمی چه تا جنت سو زل پا بای آغسته دا خدای او دا رسول خو ابو بکر عمر عثمان سرا دا شفقت و مهربانی او مینا دا او ستاور سرا دا مینا دا نوایا چه پا غلط زی موقع تای آسمان نہ آواز تا تم نکی گی او ما تم نکی گی. جبرائیل تا تم نرازی او ما تم نرازی دا کتاب خبری دی ستا او زما منس کے پیو کوٹا کی بکینو تب موے او زب مخیر کہ حضرت عمر غند سخت زروالا خورازی او دا پیغمبر پلاس لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وی نستاو زما منس کے چی حق دا چا طرف تی زما دا ایمان دے کما تا دا ثابت شی
چی حق تا سر دے زب سبا تورا جو بواچوم او تور پٹکے پا سرو موزشیا کیے گا اے لکا جگڑا دا سخبر دا ختم جنت لزور کے عظیم کو کدارا تا پتے چستا لار جنت تلنڈا دا زشیا کیے گا او کزما لار جنت تلنڈا وانو ٹک بت سنی کیے گی دیکھے دے جگڑی سخبر دیکھی جگڑا نشت فساد نشت اسلام تر تاو ما چرارا سے دل دے داد پیغمبر دا خیستہ و اخلاق و برکت دے اخلاقی مظاہرہ بسرکو کہ پیغمبر پا طائف کی دا کارو وشتونا بعد دعا اکڑا جے پروردگارا دا طائف خلق پا ما دا کانو بارانو کا اے خدا اے دا دیپ بدل کی تپ دا رحمت بارانو کا اے اللہ پا مائی کانی رو ورول خدا اے دا دیپ بدل کی تپ رحمت رو وروا زما عزیزان عرض میں داو چھ زما بچ یو سرا دا دلائلو جگڑے دلائل با ما تا خیم دلائل با زدر تا خیم چھ حق کم طرف تاو اغا طرف تا اتباع بکو خبر خلاص دا وقت آیا دا شیعہ سنی دا فساد دے او کدا وقت ستا ٹول ملک دا افرا تفری شکار دے پا ٹول ملک کے ہو گو رہی دا خوف و حراس چالا تھوڑا گروپ راوتے دے آ تھوڑا گروپ تے چا تھوڑا گروپ دوی ولد سا ہوا ور کئی لگیا دے پا اخبار کے فوٹوار خزی کے مکڑی پرتی دی نن جنگ پینڈائی کے ہو گو رہی یو معشوم پا تبر کے مکڑے پروت دے نن جنگ پینڈائی کے ہو گو رہی بیا دے ظلم لا تپ ٹی وی ہوا ور گئے ستاد ملک ٹیلی ویژن دا ظلم قوم تخی چ دا اگو رہی دا دے مفہوم مخالف سروزی اس بدی ٹکی کا خدا سر در پور ان خطے ہو پی پوئی مشین دا دے مفہوم مخالف سروزی چستا دور حکومت ناکام دے دا ملک اور دا قوم پا خدمت کو دے